تکبیر جمعیت علماء اسلام پاکستان جمعیت علماء اسلام پاکستان مولانا گل نصیب خان صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود الشريف وعي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد د دې ډېر خوږ او دروند مجلس ډېر خوږ او دروند مشره جناب صدر صاحب د دغه غونډې د ټولو نه مشر مېلمه حضرت مولانا محمد خان شیرانی صاحب دامت برکاتهم محترم حافظ سراج الدین صاحب او د دې سیمې نورو مشرانو علماو حاضرین مجلس امام محترم ورونو مونږ په یو داسې خطه کې آبادي او یو داسې ملک کې آبادي چې د هغې مشران د دې وطن حقیقي مشران نه دي او دې وطن باندې خفه کېدونکي خلک هم نه دي د هغوی دوه کورونه دي یو کور چې دی دا په برطانیه کې دی او په امریکا کې دی او یو کور په پاکستان کې چې کله د اختیار او د اقتدار او د حکومت وخت راشي نو هغه پاکستان ته راشي چې کله هغوی له لاسه اختیار او اقتدار لاړ شي نو بیا امریکې ته لاړ شي په دغه شکل و صورت کې چې په کوم شکل و صورت کې مولانا محمد خان شیرانی صاحب دی او تاسو یې تاسو دا یو کور لرئ چې پاکستان دی او د دې پاکستان نه ما سوا په بله دنیا کې ستاسو پناهګاه نشته نو زما محترم ورونو د دې نه دا اندازه لګول دي چې د دې ملک اصلي باشندگان او اصلي او حقیقي خلک چې دی دا تاسو یې او علما دي بیا زما محترم ورونو د دې ملک د مسائلو حل د دې د مشکلاتو حل دا د دې په حقیقي ازادۍ کې دی ځکه چې دا ملک آزاد نه دی د دې خارجه پالیسي زموږ په لاس کې نه ده د دې تعلیم زموږ په لاس کې نه ده د دې داخله پالیسي زموږ په لاس کې نه ده د دې په وسایلو باندې زموږ قبضه نشته په دې وجه باندې د دې ملک په آبادۍ کې چې کومه بنیادي کردار ادا کول پکار دي هغه خلکو ته په لاس باندې حکومت نه ورځي او چې کم خلکو ته لاس باندې حکومت ورځي هغه بیروني غلامان دي زمونږ او ستاسو د جمعیت علماء اسلام کې راغونډېدل په یو خاص څو خبرو باندې دي د دې جماعت اولنۍ مقدمه دا ده چې په دې ملک کې د الله تبارک وتعالی په دې ملک کې د الله نظام دی او دې مقدمه باندې زمون سره د دې وطن آئین چې دی نو دا زمونږ ملګرتیا کوي
اولنۍ دفعه د دې ملک د آیین د دې ملک د آیین دفعه دا ده چې د دې ملک مملکتي نظام چې دی دا به اسلام دی. د دې وطن 98% آبادي چې دا د مسلمانانو ده. او چې ملک د مسلمانانو دی نو نظام به پکې خامخا د مسلمانانو په کار دی. نو آیین هم زموږ تایید کوي او د دې وطن آبادی هم زمونږ تایید کوي او د دې وطن د جوړېدو په وخت باندې چې د دې مشرانو کومه ناره لګولې وه که هغه په رښتیا او که په دروغ وه خو هغه ناره هم زمونږ تایید کوي چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله. زمونږ د پاکستان د تمامو سیاسي ګوندونو دستورونه چې مونږ وګورو او منشور وګورو نو هغه د اسلام سره تصادم خوري او د جمعیت علماء اسلام دستور او منشور چې وګورو نو دا د اسلام سره موافقت پیدا کوي. په دې وجه باندې زما محترم ورونو چې کوم اکابر جمعیت علماء اسلام جوړ کړی دی او د هغې دستور یې جوړ کړی دی، هغې منشور یې جوړ کړی، هغه کې کوم روایات چې دی هغه روایات را روان دي نو هغه زمونږ د دې دعوې تایید کوي. دې وجه باندې مونږ جمعیت علماء اسلام سره خو ظاهره ده چې جمعیت علماء اسلام ورکر او رکن دی به په خپله زندګۍ کې هغه اسلام چې بغیر د حکومت نه راځي په هغې خو به دی عمل کوي که نه او د ده زندګي به د هغې آینه وي. ټول خلق دی په سیاست کې دروغ وایي لیکن که جمعیت علماء اسلام په خپل سیاست کې د دې خبرې شکار کیږي دا د خپل دعوې سره تصادم کوي. ټول خلق که بددیانتي کوي نو زما محترم ورونو د هغوی دستورونه د دې خبرې ګرفت نه کوي. د جمعیت علماء اسلام ورکر او لیډر او مشر او کشر دا به خپل زندگی د دیانت نمونه جوړوي. ورونو په پاکستان پیپل پارټۍ کې عوامي نیشنل پارټۍ کې مسلم لیگ کې دا ټول جماعتونه د دې دا دستورونه ما کتلي دي. نو زما محترم ورونو د هغې په سیاست کې که دا خبرې نه وي نو د هغوی ګرفت نه کېږي خو که زمونږ په عملي زندګۍ کې او سیاست کې د دې خبرو کمی راځي نو دا به زما محترم ورونو د عوامو اعتماد په مونږ باندې کمیږي او زمونږ په صفونو کې بدن نه انتشار او اختلاف پیدا کېږي. دا موجوده جماعت چې تشکیل شوی دی په دې کې د دې تقریبا 40 کاله وشو 80 نه دا تشکیل شوی. په دې وخت کې مولانا محمد خان شیرانی صاحب دا صرف د 4 صوبو په هغه ذمهدارو مشرانو کې صرف مولانا محمد خان شیرانی صاحب حیات دی. د پنجاب هغه دواړه مشران چې دي دا وفات شوي دي. د سیند هغه مشر چې دی هغه وفات شوی دی. د صوبه خیبر پښتونخوا مولانا ایوب جان بینوري او د هغه سره نور ملګري ټول وفات شوي. خو دا مونږ ته معلومه وه چې د دې کسانو قربانۍ وي دی او یي به خو زما محترم ورونو چې په خپل سب کې کله کمزورۍ راشي او د دې کمزورو د ایستلو احساس هم نه نو دا قومونه ختمیږي. احساس هم نه نو زما محترم ورونو زمونږ په صفونو کې یوه کمزوري دا راغله چې د سن 88 نه بعد د بلوچستان جماعت په حکومت کې راغی. په 2002 کې د صوبه خیبر پښتونخوا جمعیت چې دی دا په حکومت کې راغی. نو دې خلکو کې چې کومه خلک پیسې لري او ډله لري نو هغه خلکو چې دی هغې په جمعیت ته راتګ وکړو چې راتګ یې وکړو نو د هغې سره پیسه هم وه
د هغې سره چې دی ډله هم وه نو په دې کې د پیسې عمل دخل ورونو زیات شو او نظریاتي او فکري صفونه چې دی دا کمزوري شو او اوس موږ دا سوچ کوو چې چاله ټیکټ ورکړو نو دا ټیکټ چې دی دا د جمعیت په بنیاد د نظریې په بنیاد د کردار په بنیاد د صداقت په بنیاد باندې نه تقسیمیږي بلکې دی له نوره پیمانه جوړه شو نو دا نوره پیمانه چې جوړه شوه زما محترم ورونو نو دې نظریاتي کارکون په شا کړو د پیسې کارکون یې رامخکې او داسې که زه اوس تاسو ته په دې باندې بحث کوم چې په دې وخت کې څه وشو تاسو خو تر ډېره حده پورې محفوظ یئ خو زمونږ صوبه خیبر پښتونخوا کې اعظم خان غوندې سواتي سړی راغی طلحه محمود غوندې سړی راغی دغه رنګې زما محترم ورونو حاجي غلام علي غوندې سړی راغی نو دغه راله تکړه خلک راله نو هغوی صرف دا کار نه وکړو چې هغه سیټ باندې صبر وکړو په روکن سازۍ باندې هم قابل شو روکن سازۍ خو په پیسو کېږي نو غریب کارکون خو 10 روپۍ نه شوی را پیدا کولی دی یو 15 لکه روپۍ ورکړي نو خبره ختمه کېږي نو د جماعت دا اوزان دده شوه او د هغه سیټ هم دده شو د دې وجې نه جماعت چې دی دی جنبش وخوړ چې جنبش یې وخوړو په دې حالاتو کې دو قسمه خلک چې دی دا د مشرانو نه تاو شو یو خود غرضه او لالچیان او یو لطیفه‌گو او خوشامدګر د جماعت هغه ادارې چې دی د فیصلو قابل پاتې نه شو چې قابل پاتې نه شو نو زما محترم ورونو مونږ خو کمزوري یو هغه قوت نشته مولانا شیر محمد خان شیراني صاحب طاقتور سړی هم دی دیانتدار هم دی د کردار خاوند هم دی نو زما محترم ورونو د جماعت په صفونو کې دننه اصلاح کول دا به انشاءالله جرم نه وي دا به ډېره لویه خیرخواهي وي او دې باندې تاسو چې ملګرتیا وکئ ملاتړ وکئ خامخا به انشاءالله د جماعت صفونه صحیح شي جوړ بشي او الله دې کړي چې زمونږ او ستاسو په ژوند کې دا هګاړه چې د خپلې پټلۍ ته واپس وخیږي او صفونه منظم شي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین